تاسو له دا وخت خبر درکو د کوہاټ ڈینٹل ہسپتال ډاکټرانو سہولیاتو نشټوالي بڑا احتجاج کړی دی او انتظامی خلاف یې ناراضی کړی دی. وايي انتظامی یقین دهانی ورکوي خو مسائل حل کولو کې سنجیده نه ښکاري. احتجاج په اړه تفصیل معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، تفصیل راکړئ احتجاج په اړه. جی نور ټول نو ول خوځه تاسو دا وایم چې دا کوم ڈینٹل ہسپتال دی، دا 2011 کې جوړ شو او جنوبي اضلاع چې څومره ضلع دي اغه دا پر دا واحد ڈینٹل ہسپتال دی. او د کی چې کوم د 2019 نه باچ کوم د سامان رسول شروع شو او اوس چې کوم هاوس اف سراندی او د فائنل ایئر سټوډنټان دی اغه ہسپتال مخه ته درنه ور کړل او احتجاج شروع کړل. د ډاکټرانو نه نه دا چې مطلب ہسپتال کې چې کوم د اغه د بنیادی سہولتونو کمی دی، دلته لیبرټی نشتا، ایکس رے نشتا او تر دې چې اوس د کووډ یعنی کې د کورونا چې کوم پینډمیک دا شروع د خود د باوجود ډاکټرانو ته ګلوز او ماسکونه چې کومه تر دې هدا پورې سہولت نشته. د ډاکټرانو وینا ده چې کم مریضان رسی د لری لری نه، چونکی دا جنوبي اصل ازا کې واحد ډینټل هسپتال دی نو بنو کرک ډی خان او همدغه رنګ دې خو پاره چنار او دې دغه لکونه د مریضان رسی خو به دلته چې مریضانو لپاره سہولیات نه وي نو هغه مریضان د حسین ډاکټرانو سره په جنگ جګړو مجبور شي او ډاکټران اکثر وحل ټکول هم پکې وشي. نو دې محل دغه ډاکټرانو د هسپتال گیټ چې کوم هغه بند کړی دی او هغه احتجاج کړی دی او د ډاکټرانو وینا ده چې تر څو دوی ته بنیادی سہولتونه او مریضانو لپاره سہولیات نه ورکړل شوی دی احتجاج به جاری وي. زبدلته دا خبر هم وکما چې دغه ډینټل هسپتال کې نیو سره افیلیټډ دی، یعنی کې خیبر میډیکل یونیورسيټي چې کوم ده هغه سره، او ډاکټرانو دا کلی چې کوم او پی ڈی نه یا نور چې کوم آمدن ترلاسه کیږي هغه کوم هغه نه یو روپی هم په هسپتال باندې نه لګول کیږي. او فند خو فند ورکول یا فند مختص کول هغه خو بلا خبره خو په کدی دا غوښتنه وکړه لا چې مطلب کم او پی ڈی نه یا نور مریضانو نه کم چې کوم آمدن کیږي په کار کې هغه نه تر لګ ډیر په هسپتال باندې خرج کیږي نو لګ ډیر گزارو روانه شي. خو تاسو پر یو روپی د تفصیل لپاره ته رشید خبرولو انتظامی دهانی ورکوی خو مسائل حل کول کې سنجیده نخکاری. احتجاج روانو کوہاٹ ڈینٹل ہسپتال ډاکټرانو سہولیات نشټوالي پاره احتجاج کو او انتظامی خلاف ناراضی کوله. دا مهم خبر ده. نور خبرونو او اپډیټس لپاره مشرق ټی وی سره اوسئ.